الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا هادي له ولا والد له لا ند له ولا زد له ولا كفو له لا نظير له ولا وزير له ولا مشير له وأشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وعلى وأصحابه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه عزتمندو حاضرینو سامعینو مشرانو کشرانو ددی جامعہ دار القرآن ددی مدرسی تمام طلباء کرام خصوصاً ها طلباء
چاغی پدی مدرسه کی پوڑی دورہ کی شریکو بفضل اللہ تعالی پدی کال کی داغی چکم سبقنا روانو هغا اختتام تا ارسدل هغا استازان دے مبارک شی چچا دی محنت کی حصہ اغسطی دا هغا ملگری دے مبارک شی چنن داغی پا سرنو باندی دستار دا فضیلت اور یو لوی ذمہواری هغه په سر باندې د علماء کرامو په لاسونو باندې کې خود شوا او د هغه رشتہ داران هغه ټول د مبارک شي د الله تبارک و تعالی بے شمار انعامات نعمتونه دي سجسمانی نعمت لیکن ہر نعمت پا اقبل ذائع کی یو مقام دے یو درجہ دا یو شان دے پاغا نعمت نو اللہ چی حقیقتا نعمتون ورکول نو پاغا نعمتونو کے لوی نعمت اللہ دا علم ورکڑے بیا هغه سلسله د انبیاء علیه السلام را روانه وا چاغه د نبوت او د پیغمبري سلسله وا کله چې دی دنیا کې الله خپل آخري پیغمبر راولېګو هغه د نبوت دروازه باغی بند شوا اور اللہ دا اعلان وکړ لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا اللہ وی ما احسان وکړ په هغه چا باندې چا مؤمنینو هغه نعمت کم یو هغه بعثت رسول الله صلی الله علیه وسلم او کار د پیغمبر سو بیان د الله دا علم خودل از دا کول دا صرف د نبی پاک صلی الله تعالی علیه وسلم جن پوریو نا نبوت دروازه بند شوا هغه د علم خورول علم حاصلول پاغي باندې عمل کول او تا قیامت پورې بجاری وي اس الله کریم دا خبر بیان کړلا چې کله دا علم سلسله روانه اور دا خلق علم ازدکی او دا علم رسی او نور تے بیانی دا خلق سوکتی نبی علیہ السلام فرمائل چی دا خاوندان دا علم چی دی دا علماء دی اور العلماء ورثت الانبیاء دا انبیاء علیہ السلام وارثان دی زمن کے ذہن تے یو خبر رالا کلچ و داسی پروگرامو مثلا ختم دا قرآن بو دا حفظ یا طلباء کرامو دا فراغت پروگرام بو نو خلق کوئی فلان کے حافظ شو فلان کے فارغ شو عالم شو حضرت شیخ والد محترم رحمت اللہ تعالی علیہ و فرمائل چنا دا پیغمبر وارثان جوړ شو دا سو معمولی خبره نه ده
بیا الله تبارک و تعالی چې دومره لوی نعمت په یو بنده باندې وکي اور هغه ته دا علم په سینه کې داخل کی اور هغه بیا داغه دا علم نه فائدہ واخلي هغه فائدہ صدا هغه بیا رسول دی هغه بیانول دی او پاغه باندې عمل کول دی کله چې د یو انسان په سینه کې علم راغی نو د دانه چې چوټی شو نا کار ډیوټي بدل شو زما ذهن ته یو خبر رااله لپاره د پویولو الله مهربان چې کله نبی علیه الصلاۃ والسلام ته نبوت ورک وحی نزول شروع شو چې کله هغه وحی پیغمبر صلی الله علیه وسلم واغستا کور ترال الله فرمایل زما پیغمبر دا اوس بیانول دی دا رسول دی ذکر چا سینه کې علم راغې داغه رهنمای وشوا هغه انسان پوه شو دیو نور پویوس نو پدی بیان کې اول بنیاد هغه عقیدی دعوت دی بیا د عقیدی دعوت سره سره اعمال دعوت دی چې عقیده صحیح کی بیا به داغه نه بعد د عملی زندگی چې دا هغه به د داغه عقیدی مطابق روان ساتي کا عقیده د قرآن او سنت مطابق نی اور عمل کو ډیر خي هغه عند الله مقبول نه ګرځي نو ټول کی بنیادی شی هغه د الله د توحید بیان او مسله د توحید و اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کله راغې دعوت ورکړي نو یا ساتي عزیزانو علم حاصل اولم ګران کار دی و علم بیانول او داغی حق ادا کول دام ډیر ګران کار دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام راغې خلق راغون کړل اول تپوس تر نه کوي هل وجدتمونی هل وجدتمونی صادقا او کاذبا نبوت نمخ کے سلویخ کالا جون تیر شویو ہر چا پجیب باندے دا آوازو دا خبروام چدا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دا صادق تے دا امین دے دا دیر امانتدار دے دیر دلوی اخلاق و خاون دے دا دیر اعلی صفتن مالک تے طول دی خبر اعلان کو مسئلہ دا توحید دا بیان نمخ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی جزتا ستایو پیغام در کوم ہا پیغام دا صدیق تاسو قبول کا تاسو اغ دعوت امنم بطولی دنیا باندے سلطنت اور اقتدار اور بادشاہی بستاسو لاس تراشی دیکھا ہر سڑے دعوی دا دنیا کی اچت شا هل وجدتمونی صادقا او کاذبا ما چتا سکی دا سلویخ کالا زندگی و جون تیر کا آیا پدی سلویخ تو کالو کے تاسوم زرشتنے مندلے ما یا دروغ جن ما کل تاسو تا دروغ ویلی دی مطلب سو دا اس چیز کم دعوت در کوما دا بالکل رشتنے دعوت تے
دا د الله طرفنا ما ته حکم شوه دې د پیغام رسولو چې کله نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا تاسو کا ټولو په جواب کې داوي لقد جربنا عليك مرارا ما وجدنا فيك إلا صدقا بار بار مونږ پتا سو باندې ازمیخ کړه دې تجربه کړه دا ستا په زبان کې او ستا په خبرو کې اوس پورې مونږه س دروغ نه دي کتلی دا خود الفاظ و ترجمه وشوام شیخ والد محترم رحمت اللہ علیہ بو جملہ فرمائلا یاد شورات 40 سال زندگی دا قوم مخی دا سپین سادر پشان غڑول دا کمال صرف دا پیغمبر کے دیشی دا بلچانا سلویخ کالا سمامولی ندا زوانی دا دے سلویخ کالو کے دن دا دا سے بے داغ زندگی دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم چکل دی دا خبر اکڑلا دائم ہوئی کہ منگا پاک پل سترگو باندے اگورو حاجی چی دے غرشاتا کہ تاسو وائی چی دشمن دے غرشاتا نرازی پا تاسو حملہ کئی منگ اگورو منگ تخکار نشیم دا خویل شو زمنگ پا نظر کے نقصان دے لیکن ستا پا خبر و کلام کے نقصان نشیرات لے سمرو ٹھوس خبر اکڑا لیکن دا اللہ دا توحید مسئلہ چرالا بیا آغا طولی خبری دا دی دا دماغو نلاڑی بیا دا خیال انکا چی مخ کے منگا سویلی اسکو جی آغا کم خبر دا کم مسئلہ دا چتا من اغید پر راجم کریو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل یا ایوہ الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا او انسانانو او خلقو اعلانو کئی اقرارو کئی او آئی پاک بالجب باندیم چی نشتے پدی کائناتو کے دا عبادت لائق مگر یو اللہ دے حاجاتو کی دا بلنی لائق یو اللہ دے مشکلاتو کی دا بلنی لائق یو اللہ دے دا نظر و نیاز لائق یو اللہ دے اللہ نے سوا پا کائناتو کے حصوک نشتا او چی دا اقرارو کتاسو دا کلمہ اویل تاسو تفلحون تاسو با کامیاب شئی کامیابی دعوت ورکا معلوم شوا نجات اور کامیابی پی ایمان و توحید کے لئے جس سنگا دا مسئلہ بیان شوا تو پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم مخیتا دشمنو دریدا تکلیفون شروع شد مصائب شروع شد چاسوی او چاسوی ولی دا مسئلہ منل دیر گرانو جسنگ دا مسئلہ بیانول گرانو دا مسئلہ رسول گرانو تکالیف اور مصائب رالل دا ولی دید پارا چکلب تو قرآن اور سنت بیانے نستا مخ کے تب مشکلات راجی استاسو گوری دا کم علاقی طلباء چه سبق وہی کنا دی چه کلپ چوٹی بانے کور تلاشی نو عرصو کوئی بابائی کزوانی ودا طالب العلم دے سبق وہی
بیا چې فارغ شي او قرآن او حدیث درس شروع کی بیا هغه خلک مخالف شي تا خوی دا ډیر خره طالب دی مدرسه کې سبق وایي دی به علم حاصلوي بیا به راځي مونږ ته به قرآن او د حدیث درسونه راکوي لیکن کله چې اصل مسله ته بیانې بیا به تا ته رکاوټې راځي نو ته به پرېږدي نه ته به نه پرېږدي چې کله نبی پاک صلی الله علیه وسلم دعوت ورک اول امین وی صادق وی بیا چا شاعر وی چا مجنون وی چا کذاب وی چا سوی هغه چې سوی نو رښتیا وی نه دروغ وی دغسی اهل علم دی دیندار خلق دی موحدین دی داعیان د توحید او د سنت دی دی باندې بم قسم اعتراضونه کیږي لیکن هغه سره وسینا نتنګي ځان باندې پریشان کې خپل زړه ته تسلی ورکول غواړي نو د قران عظیم دا اوراق په ځان ته کولاو کې او نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارکی چې چا دا ویلو چې دا شاعر دی چا چې ویلو دا مجنون دی خلق داوی الله د پورته صفایا نه پیش کولی سورۃ حاقہ بیا وګورئ فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون انه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون اللہ فرمائی او بندگانو زما پیغمبر چتا ستا کم پیغام رسول دے دا پیغام اللہ وی زما طرف نہ دے دا چدن وینا عزت مند دا وینا دا شاعر ندا دا وینا دا دعوت کاہن نہ دے بلکہ دا خو آغا پیغام دے چکم اللہ مہربان طرف نراغل دے زان نخو تاز دسنوئی دا خو آغا کتاب چی آغا وحی اللہ ورطا شروع کری دا چی قرآن دے دا خو آغا بیان دے چی اللہ خپل دا نبی پزرکے پسینہ کے اچولے دے ذکا پیغمبر چی سوئی زان ننوئی ما ینتقو عن الہوا نو عرض دا دے دا خلق اصلاح دے پارا اللہ اقبل ہستیان انبیاء علیہ السلام را لے گل آغا سلسلہ بند شوا لیکن وارثانو دا انبیاء سلسلہ بروانوی او آغا اہل علم دی آغای بدا دین دا اللہ مخلوق تا اللہ تبرسی اور دی سر بدا خلقو اصلاح کئی اور دقی سر اصلاح رازی اول پائی کے اصلاح دا عقیدی دا ذکر نوح علیہ السلام جو دنیا تا تشریف راوڑے ہو دا قوم دا غیر اللہ پہ عبادت کی سو لگی دلیو دا غیر اللہ عبادت کو اللہ اخبل نبی راولے کو نوح علیہ السلام چی دا قوم غلط روان دے او دیتا مسئلہ دا توحید بیانا کا چی دیتا شرک نا توبو باسی شرک پریگی دی رسم جاہلیت طریقی پریگی دی او دا پیغمبر پر طریقی باندے دی روان شی دا بدا اہل علم و ذمواری دقا دا علم فائدہ دا دقا دا علم سمر دا دقی طویلے کی دا علم حق ادا کو حصول نباد رسول دی حصول نباد بیانول دی نو دا دے سڑے نوی چے گران وقت تیر شو نا از دا کوہلم گرانو محنتو شوگی روا پابندی وا بیا داغین رستو عمل دے او بلتا رسول دی
دغه وجه دا قرآن عظیم کی دا آیت مبارک موجود دے یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وَإِن لَّمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ اللہ زما پیغمبر تا ته چې ما کوم حکمونه درکړي دي دا ورسوا او کدا تا اون رسول تا د رسالت حق ادا نه دا علم رسول دا د علم حق ادا کول دي علم باندې عمل کول دا د علم حق ادا کول دي نو الله تبارک و تعالی تاسو ته یو لوی مقام درک یو لوی رتبه ته الله درکړه الله دې دا جامعه او د دې جامعه استادان الله دې همیشه آباد لري او چې څومره ملګری دلته کې د علم په ازد کولو کې شریکو الله مهربان دې هغه په علم کې برکت واچي الله دې هغه نه د دین کار واخلي دی وجنا قرآن عظیم کے اللہ فرمائی دی هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون دنیا کی دو قسم خلق دی یو حغا چاغ صاحب دا علم دی دویم حغا دی چاغی سرا علم نشتا نو دا دوارا برابر ندی پویا و نا پویا برابر دی چه کم پویا دی صاحب دا علم دی نو اللہ اغیتا پا انسانانو کی رتبہ ورکڑی دا لکه سنگا چه پا عام انسانانو کی اللہ انبیاء علیہ السلام تا مقام و رتبہ ورکڑی وام دا دلوی مرتبی خاوندان دی اور دنیا کی پا خلقو کی بہترین خلق آغا دے چچا مبارک نبی علیہ السلام فرمائی دی خیرکم من تعلم القرآن وعلمه تاسو کے غور اور بہترین دلوی مرتبی خاوندان اگر دا قرآن طالب العلم دے او دا قرآن عظیم استاذ دے اللہ کریم دے دا نعمت منصر لری وآخر دعوانا الحمدللہ